ډیر انګریزان داسې ستا چې هغه د پښتو کتابونه لیکلي دي او ډیر مستشرکین ستا چې هغه پښتو ته خدمت کړی دي. د دوی خپل غرض وو چې دلته راتلل د بادشاهي او هغه خلکو ته پاره کتابونه لیکل چې دلته به پښتو زده کوي او بیا به په دې سیمه کې خپل ژوند کوي خپله بادشاهي به کوي. د ډیرو خلکو بیا له پښتو سره داسې مینه پیدا شوه چې صرف یې د پښتو دپاره کار کړی و. د ننه به داسې وو چې په سرکاري سطح به د دوی کتاب ریجکټ هم سوی چاپېدی به نه، لیکن د دوی هغه کار به بیا دوی په خپل همت او محنت چاپولی. زه دغه مستشرکین لیا انګریزان لیا نور د زبو خلک چې دي د پښتو کتابونه چې لیکلي دي پر دې باندې اجتماعي طور هم غږېدلی یم. مستشرکین څله راغلي وو، څه خدمات یې وو او چا چا کوم کوم کار کړی دی دا مې ګرد په یوه ناسته کې تاسو ته در ښوولی دي. دلته د دوی یو یو زیار در سره شریکومه. دا به هم یو سلسله روانه وي چې زموږ د نوي نسل لوستونکي په اسانه ذریعه د انګریزانو په دغه خدمات باندې خبر سي چې د پښتو کتابونه یې له ننه زه سل کاله مخکې یو نیم سل کاله مخکې چاپ کړي وو، لیکلي وو، زیار یې کړي وو. په هغو کې یو ټي پي ایوز دی چې پادري ایوز هم ورته وایي، تامس پیټرک ایوز یې اصل نوم یادیږي. دغه پادري ایوز باندې شهرت لري، دلته زموږ په سیمه کې خپل ژوند کوي. هلته په انګلینډ کې چې دی زوکړی و خپل هغه مسیحي تحصیلات د ترسره کړي و، بیا پادري سوی وی او د دوی ملا ځینې جوړ سوی و. نو د عیسایت مبلغ و. په 1915 کې دا پېښور ته راغلی و. دلته په پېښور کې د خپل عیسایت تبلیغ روان ساتلی و، خو دلته پښتو داسې زده وه چې پښتو ته ډیر خدمات ترسره کړي دي. په هغه کې د ده څو کتابونه دي چې یو کلیدي افغاني دی، دا د لیکلی دی د پښتو کتاب دی، او بل د پښتو انجیل ترجمه ده. وسوه یو کم اتیا مخونه دا د پښتو ته انجیل اړولی دی په هغه زمانه کې چې په 1913 کې له انګلینډ څخه ګسه چاپ سوی و. او دریم کتاب چې دی ویل کیږي چې دا د پښتو ګرامر هم لیکلی و، دغه ټي پي ایوز. سلرم کتاب د ده یو استاد مولي احمد ورته ویلی د تنګې اوسېدونکی و، نو دغه هم له دوی سره مرسته کوله. استاد یې هم و، کتابونه هم لیکلي و. په دغه باندې د رحمان بابا دیوان دغه سړي شایسته مرتب کړی و. په هغه زمانه کې له لاهور څخه یې په 1908 کې چاپ کړی و دغه دیوان چې دی. دا د ده په خبره او په وینا باندې مولي صاحب برابر کړی و. ډاکټر خالد خان زموږ یو لیکوال دی، هغه لیکلي دي د ادم خان درخانۍ په کتاب کې چې دا یو وخت پښتو اولنۍ دیوان ګڼل کېدی د رحمان بابا د چاپ، خو داسې نه وه. د مولي احمد نوم چې پر دغه دیوان باندې راغلی و وایي، دی وایي، ډاکټر خالد وایي چې سید رسول رسا یو څه وخت مخکې دغه دیوان بیرته مرتب کړ، خو ادبي خیانت یې دا وکړ چې د مولي احمد پر ځای خپل نوم ور واچو. دا د لیکلي دي، تاسې په خپله وګوري. زما موخه دا ده چې د پادري ایوز یا د ټي پي ایوز یا د تامس پیټرک ایوز دغه کتاب در سره شریک کړم. کلیدي افغاني نومیږي دا کتاب. د په هغه زمانه کې لیکلی دی او په 1902 کې اوله وار چاپ سوی دی له لاهور څخه. بیا یو څه وخت وروسته په 1903 کې بیا چاپ سوی دی. بیا په 1908 کې له کابل څخه د عبدالله بختاني خدمتګار په سریزه باندې په تعلیقاتو باندې بیا مرتب سوی دی. په هغه زمانه کې دا سرلیک دی، دا کتاب چې ده لیکلی دی دا درې برخې لري. یوه برخه نثر دی، بل یې نظم دی، دریم چې دی ملحقات پکې راوړي دي. په نثر کې څه راوړي دي؟ اوله وار کتاب گنج پښتو د مولي احمد غدی د ماشي در سره شریک کی د دغه کتاب زخه انتخاب وړاندې کړی دی او شو خوندور په شایسته انداز باندې دا وګوري. په دا طریقه باندې هغه زمانه کې د ټایپینګ زمانه و، په ټایپینګ باندې دوی توري جوړ کړي وو، ټایپېدل به دا دوی تیار کړي وو. شایسته څونی خوندور رنګ یې دی، نو دا دوی چاپ کړي وو په دغه زمانه کې. اوله برخه دغه ده. دویمه برخه چې ده دا یې په دې کتاب کې چې راوړې ده کې تاسو وګورئ، تاریخ د سلطان محمود غزنوي دا یې هم راوړې ده. دا دویمه برخه چې ده دا هم د مولي احمد لیک دی، پښتو ته اړولی دی، د عبدالله بختاني خدمتګار وینا ده چې دا یې د
قاسم د تاریخ فرشته زخه څبرخ پښتو کړی دی او پښتو ته اړولې دي ښه خوندور رنگ او مشتای شي دی خوندور کار باندې کړی دی چې د ویلو دی په دې کې دغه برخه سیده دا د ویلو ده او دا وای د ټکی په ټکی روانه ترجمه ده چې په ځینې تاریخي نمونه کې س مختانه صاحب وای اشتباهات هم ستا ښه په دې کې درېمه برخه سیده د نصر غا تاریخ مرسه ده او په تاریخ مرسه کې دا د افضل خان چې د خوشحال بابا لمسی و دا هغه د یوې برخې انتخاب پکې چاپ سوی دی د پښتو د پخوانۍ تاریخي نثرونو یو ښه نمونه کیدای سي په هغه زمانه کې چې دغه کار باندې سوی دی نو دا یې موږ ته وړاندې کړي دي ښه اوس نو بیا د دغه نثر برخه ختم سي بیا نظم پیل سي په نظم کې نو بیا دې سړي ډیر کار کړی دی چې زه وار د نظم برخې له ځان ورسوم له تاسو سره شریک کړم دا دی بیا چې د نظم برخه شروع سي دا یې ډیره ښایسته ده دا دارنګه پیل سي دا د شهزاده بیرام او ګلندامې کیسه ده چې د فیاض نومي شاعر په لاس باندې نظم سوې ده دا بیا پادری عوض داسې ښایسته راوړې ده دا وګورئ داسې خوند یې په کړی دی دا کیسه یې موږ ته وړاندې کړې ده او په دې کې چې دی خوندور انداز یې د ځان کړی دی خوندور رنګ یې د ځان کړی دی او موږ یې ګورو چې زموږ د دغه لیکوال چې پښتو ته یې لیک کړی دی انداز خوندور دی تورې صفا دي په هغه زمانه کې یعنی چورت ووس اتلس سوه دو اویا یو نیم سل کاله مخکې بیا دویم چې دی د رحمان بابا د شعرونو انتخاب دی هغه دغه رنګه ښایسته راغلی دی د رحمان بابا شعرونه چې دي هغه یې پکې راوړي دي بیا انداز دغه دی دا ګوري داسې ښایسته بیا یې لیکلي دي د دیوان د عبدالرحمن انتخاب چې دی مهمند د ساکن د بهادر کلي و هغو ته چې خدای په خپله وښود څه حاجت یې د رحمان په ګفتګوی سي بیا یې د رحمان بابا انتخاب راوړی دی بیا انتخاب د خوشحال بابا دا یې بیا په دغه برخه کې د خوشحال خټک برخه راوړې ده او ښایسته شعرونه یې ځینې راخیستي دي بیا نو چمنې بې نظیر شروع کیږي زه چې ورته وګورم په هغه زمانه کې دا چمنې بې نظیر یو کتاب دی له هغه څخه انتخاب کړی دی په دې کې دومره ډیر شاعران دومره غزلې چاپ سوي دي چې که دا مه وایې یا چمنې بې نظیر مه وایې موږ به له ډیرو شاعرانو څخه بې برخې وو مثلا اسام دی یونس دی حسین دی اسکندر دی احمد شاه دی دا ځینو خو دیوانونه چاپ دي صدرخان ابوالقاسم کلندر خواجه محمد شیدا فاضل هجری دولت صمد دوست محمد فضل مهین اشرف پیر محمد فتح علی عبدل عثمان غفور میز الله احمد محمدی عبدالرحمن بیا کامگار دی خوشحال دی حمید دی عبدالقادر دی صدیق دی عالم دی پاین باندې ابراهیم او کاظم او پیر محمد دا لیکلی دی چمن بے نظیر یعنی قسم قسم غزلونه د ډیرو شاعرانو دا پادری عوض لیکلی دی مطبوعه مطبعه سرکاری لاهور په سرکاری مطبعه کې چاپ سوی دی په پای کې نولس خطونه هم لري چې اعظم الحکات ورته وایم یا ده لیکلي دي یعنی دې سړي په هغه زمانه کې موږ ته داسې ښایسته انداز د ځان کړی دی داسې خوندور کتاب یې لیکلی دی او دا خدا د کابل چاپ دی چې بیا د بختاني صاحب تعلیقات ورسره ملګري دي نو دا کتاب اصل کې له دغه ځایه شروع کیږي دا برخه سې ده دا دونې کتاب دی چې چاپ سوی دی د پادری بس په زیار باندې نو غرض ما دا دی چې ګوره یو خو کلی دی افغاني پښتنو دپاره د افغان تور استعمالول د انګریزانو عام کول نور کتابونه هم درسره شریکومه چې دوی څه کارونه کړي دي او په دې اړه باندې زموږ د دغه پښتو د لیکوال یعنی پادری اوس کار کړی دی د ده چې هره مخه وه د یو ځای څه لیکلی دی زه بیا درسره شریک کړم چې دا ما د سټوډنټو دپاره لیکلی دی د کلی دی افغانی کنټینز ټو سیکشنز ان کولکویل پښتو ښا ورځنۍ پښتو چې ورته وایي پریپیرډ ایکسپریسلی فار دیس ورک اینڈ سلیکشن فرام سیورل سټینډر آترز د گنج پختو دایم لیکلی دی د پختو ټریژری هیز بین کمپوزډ بای مولوی احمد آبتنگی ان اشنغر الاند افغان پویټ د آتر آب غل قاضی اینڈ ادر پویمز
د مولي احمد په اړه بیا غږېدلې دي. اټ کنسیسټ اف 49 ټیلز. سل یو کم 50 کیسې پکې راغلي دي. ښا دای لیکلی دی نو دی وای وای د کلید افغانی ډز ناٹ پروفیس ټو بی ا کمپندیم اف سپیسیمنز اف پښتو لیټریچر کیپټن راورټیز ګلشنیرو بینګ ویلیوبل سلیکشنز فرام سټانډرډ اتھرز. هغه د ګلشنیرو خبره روانه ده هغه زمانہ کې چې راورټی کړي او پر هغه بجلا نه صدر ته کوم چې هغه کې څه دی بټ میرلی ا ټیکسټ بک فار د یوز اف سټوډنټس شا which will enable them to acquire a practical knowledge of the language and especially of the colloquial. دا ورځنۍ دوی ته ډیره مسله وشه دلته براتل زموږ په ځبه پوهیدنه ویل خلخلګو سره هر څه باندې پوهیدل د دې لپاره دوی دا کارونه کول خو احسان دا دی چې په پښتو باندې موږ ته ډیر شان لیکلي دي وړاندې کړي دي او لمر سره خوندي دي دا هم د پښتو ژبې په ګټه پریوزي. هغه شاعران چې ډیر شاعران اوس موږ نه لرو دوی ته په هغه زمانہ کې نسخه په لاس ورغلي دي دیوانونه او دغه ټی پی یو بل کارم کړیو دا د کلمې نسخو ډیر شوقي وي ډیر نسخې جوړې لدا ځای په لندن کې خوندي کې دا کمې نسخې خوندي دي دا هم په دې کې د ډیر لوی لاس دی پر ډیر نسخو باندې د یادښتونه ست د خلکو لپاره په پیسو اخیستې دي لای چې څوک نسخه نور کوي نو دا غیر نقل یا خست دي په کاتبانو باندې لزان سره خوندې کړی دی او دورې وړي دا کار هم کړی دی دا هم لوی خدمت دی چې موږ د پښتو زاړه کتابونه زاړه آثار چې اوس په کلمې رنگونو کې خوندې دي په هغه کې هم دغه پادری وس چې دی لوی لاس دی.